زما اوستا عقل یو چټا کوي غون دی وړو کې شهر هي چې بر الگ مزل وکي اوس مونږ ته مخکې آیت کې ما وویلې کنه چې و اسمانونه و ورځم کې الله په خي لاس کې اخلي نو عقل دا وی چې او دا څنګه کېدی شي الله پاک یو جنتی تا یو جنتی تا ادنا جنتی تا څومره مرتبه ورکوي په جنت کې دنیا او دنیا کې چې څه دي د دینم غټه مرتبه الله ورکوي د دینم پراخه جگه او کانالونه ورکوي الله زینه ورکوي الله عقل وی چې دا کوم ځای کې دا ایریا زیږي دا دومره ایریا چرته ده او الله نبی ویلي چې د جنت څو درجې دي سل درجې دي څو سل درجې د جنت دی الله چې سل دی پیدا کړي الله یوې درجې نه خو مه محرومه وه الله څومره بدبخته انسان به چې سلو درجو کې یوه هم ورته نه میلاویږي رب د هغه بدبختو اشقیاو نه موږ مه ګرځوه الله موږ ته معافي وکه او عفو وکه موږ ته الله رب العالمین کمزور او عاجز یو الله درنا معافی غواړو او د دې حقدار د دې سلو درجو حقدار یوه درجه کې هر مؤمن هر یوه درجه چې هر مؤمن پکې راولي او موږ حاضر چې یو د ټولو نه اعلی درجه کې راولي الله او د رحمت دروازه دې څنګه ده پراخه ده ډېره کلاو ده نو دې وجې نه حق پرستو نخه داده چې هغوی د ځان نه اصول نه دي خي د عقل چې عقل نو چې الله نبی وایي چې جنت دومره درجه ده نو عقل څه وایي خو نشي کېدی نه عقل ته ما ورته ویو یو ځي پورې مزل وکړه لاړ شه لاړ شه نو درته وایي سټاپ ستا تا نور کار ستا کاروایي او کردار نور ختم شو هیڅ نشي کولی ښه قرآن وی قرآن موتا ته وی چې یو سړی نه ستا وزي سر خپو ته یې ملایکې ناست دي الله ویلي ونحن اقرب الیه منکم ولکن لا تبصرون موږ ملایکې ورته تاسو ټولو نه نږدې ولاړې دي نو تاته ښکاري عقل خدا وایي چې دا څنګه کېدی شي نو عقل دلته عقل ته وایي سټاپ شه زما ایمان بالغیب دی په غیبو باندې زما څه شی دی ایمان دی ایمان په غیبو مې ایمان دی بالکل زه الله او رسول چې څه ویلي زما ورته سمع او طاعت ده او که یو سړی حدیث قرآن ته دیکه ورکوي د عقل مقابل کې نو معنا دا د قطح او ګستاخي د څه شي وکړه د قرآن او حدیث وکړه ملل او نحل کې شهرستانی صاحب لیکلي دي شهرستانی صاحب ملل او نحل کې لیکلي وی چې اول هغه کس چې د عقل او رأی ته ترجیح ورکړي د نس او د دلیل مقابل کې هغه ابلیس دی وی ښه او دا د ابلیس منهج دی وی ښه او ځکه الله ورته وی چې سجده وکړه دا دلیل دی الله ورته وی مخامخ سجده ولګوه آدم ته هغه وی چې خلقتنی من نار وخلقته من تین دا مسجود باید دا افضلی د ساجد نه چې څوک چاته سجده لګی هغه د ساجد نه څنګه ای بهتر او افضلی او زما مسجود آدم دی زه خود دی مسجود نه زه افضل ایم ساجد زه افضل ایم لذلک د ته زه د اور نه پیدا کریم د اور شان او مرتبه د خاور نه اوچته ده اصل ته منډی والی او هغه اصل د دلیل چیو هغه اصل ته غاړه کې نه خدا خپل اصل د خلقت تلاړو نو الله ورته اخرج انک من الصاغرین وزه د دې جنت نه ته ذلیل ای قیامت پورې به ذلیل ای و ان علیک لعنتی الی یوم الدین دیو جنا ابو قلابه د بخاری کی او راوی دی امام ابو قلابه رحمه الله اغوی اذا حدثت الرجل کله چې تا یو چاته قران دلیل پیش کړو او د حدیثو دلیل دی ورته پیش کړو او درته وی چې حدیث پریک د مړه قران دلیل راوړه
وفعلم أنه ضال پوشة چه دالوی گمراده وی أو وإذا حدثت المتكلم المبتدع بالكتاب والسنة فقال دعنا من الكتاب والسنة وهات العقل فاعلم أنه أبو جهل وجه چاته دي القرآن وحديث دليل پیش کو دته چې پرې ده قرآن او حديث د عقل مطابق خبر راکا وې پويشه چې دا ابو جهل دی وې دا ابو قلابه ویلی او د امام بخاری حدیث کې راوی دی ګوره ها به ماته ونه چې عبد السلام دا خبره دې کم زینه کړه تاسو خپل لګې خېټ نه خبره کوي ها او به فرمایي امام ابو قلابه رحمه الله و اذا تكلمت السالك التوحيدي او اذا حدثت السالك التوحيدي صوفی ته دی حدیث بیان کرو قرآن دی بیان کرو و عقل دی ورته بیان کرو او درتوی چې عقل پریگ دا قرآن پریگ دا حدیث پریگ دا ما ته ذوق راورا وجد راورا ذوق مراقبه وجد او ذوق و فعلم انه ابلیس بصورة البشر چې داسې خبره دا چا کوله وی پوهشه چې دا ابلیس شیطان دی د انسان په شکل کې راوتی وی وإذا جبنت منه فاهرب وإلا فصارعه فبركه على صدره واقرأ عليه آية الكرسي وخنقه ناسنا خبره کړي ها چې چا دا داسې خبره کړې وي کبړی ور سره وکا کبړی را ور سره وکا راوی نیسو گزارې کا او په دې سینه باندې ورته کینه او آیات کرسی ور باندې اولولا او مری په تنگ کوي چې څنګه تا ته وی چې قران او حدیث گزار کا څنګه تا ته وی چې قران او حدیث نه منم وی دیو جن مؤمنان او مسلمانان لکه چې ټیم پوره دې مونږ سیم ها ټیم شته اوریدلې ها ها زه خو یم چې لږ نور خبرې وکړو زه خیر دی بس په دې به اکتفا وکړو ان شاء الله به په صفات چې دی هغه به شیخ احسان الله صاحب وکړي رب العالمین زمونږ ناسته ته قبوله کړي الله رب العالمین مونږ ته حق او د هغې علم او عمل ټول نصیب کړي الله رب العالمین مونږ ته هدایت وکړي الله مونږ هدایت ته محتاج یو الله هدایت باندې استقامت راکه الله رب العالمین هدایت باندې حسن خاتمه مونږ ته راکه الله او آخر خبر از مونږ رب العالمین په دنیا کې دا وګرځوا چې لا اله الا الله محمد رسول الله هغه مؤمنان چې د دنیا د شرق او غرب او د جنوب او د شمال نه درغلي دي او باشندگان قبرستان دی زمون والدین ترونا ماماگان خپلوان دوستان استازان حق پرست علماء طول الله رب العالمین عموما او بخو قبرون روخانکا او خصوصا دی علاقین چی چوک در غلی دی او پا ادیرو که ملمانه دی الله دا اغوی قبرون روخانکا رب العالمین دا یو بی بی مریض دا زنانا دعا ورته وکي چې الله شفا ورکي اللهم اشفها شفاء عاجلا غير آجل اسأل الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيها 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 الله من دې مجلس نه په داسې حال کې چوټي کا چې مونږ ټولو ته دې ګناهونه معاف کړي الله رب العالمین د ټولو مؤمنانو که دنیا هر کنج کې دی عموما او دلته موجود دی خصوصا د ټولو دینی او دنیوي مشکلات آسانه که الله بیمارانو تیز من بیمارانو سره شفا ورکه الله واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین